Assalamu alaikum dear students. نننې زموږ ټاپک دی multiplication of two or more rational number. اوس دوه یا د دوو نه سیوا ریشنل نمبر په منځ کې به موږ ملټیپلیکیشن څنګه کوو. موږ راځو یو اگزامپل پې کوو، نو اوس به تاسو په دې باندې کلیر شئ. هغه اگزامپل به ما درته زموږ سره یو اگزامپل دی چې 2 over 3 multiply by 5 over 3 داسې یو نمبر زما سره راغلی. اوس زه دا دواړه څه کوم ملټیپلای کوم. څه کوم ملټیپلای کوم. نو چې کله تاسو دوه نمبر ریشنل نمبر ملټیپلای کوئ، نو ستاسو سره په دې کې دا نومیریټر دی، دا ډینامینیټر، دا نومیریټر، دا ډینامینیټر. نومیریټر به نومیریټر سره ملټیپلای کوي او ډینامینیټر به د ډینامینیټر سره. نو ستاسو سره به سره شي 2 ملټیپلای بای 5 او لاندې به سره شي 3 ملټیپلای بای 3. نو دې نه به ستاسو سره انسر راشي 2 ملټیپلای بای 5 نه به سره شي 10 او 3 ملټیپلای بای 3 نه به سره شي 9. نو دا ستاسو سره د دې انسر رالی. خو دا زما سره چې کوم دوه ریشنل نمبر دي، نو په دې کې زما سره ډینامینیټر د سیم دی. چې کله ستاسو سره ډینامینیټر ډفرنټ وي، نو ګوره هغه به تاسو څنګه کوئ. د هغې لپاره ته زه یو بل اگزامپل کوم. فار اگزامپل زما سره رالی 2 over 3 ملټیپلای بای 5 over 4 داسې رالی. اوس ګوره که دې ته تاسو وګورئ، نو ستاسو سره دا ډینامینیټر چې کوم دی دا ستاسو سره بدل دی. نو سلوشن تاسو داسې هم کولی شئ چې تاسو د هغې نه مخکې دا تاسو سمپلیفای کړئ. ګوره تاسو چې کوم دی نومیریټر او ډینامینیټر دا کولی شئ په یو شان نمبر باندې ډیوایډ کولی شئ چې کله پاسیبل وي. اوس ګوره 2 په 2 ډیوایډ کولی شئ، خو 3 په 2 نشئ ډیوایډ کولی که نه. اوس 2 چې کوم دی په 2 ډیوایډ کولی شئ او 4 هم په 2 ډیوایډ کولی شئ. نو تاسو داسې کراس هم چې کوم دی دا سمپلیفای کولی شئ، یعنی په سیم نمبر باندې دا تاسو ډیوایډ کولی شئ او داسې هم تاسو شئ کولی. خو داسې نه شئ کولی چې دا او دا نمبر تاسو په سیم نمبر باندې ډیوایډ کړئ، یا دا او دا نمبر په سیم نمبر باندې ډیوایډ کړئ. نو ګوره د پراډکټ نه مخکې چې دا تاسو کله سمپلیفای کړئ، یعنی په یو شان نمبر باندې کله داسې ډیوایډ کېږي، نومیریټر او ډینامینیټر ډیوایډ کېږي، تاسو ډیوایډ کوئ ځکه چې تاسو ته به ملټیپلیکیشن بې اسانېږي. ملټیپلیکیشن به ته څه اسان به اوس ګوره دا زه په سیم نمبر باندې ډیوایډ کوم. 2 over 3 دی ملټیپلای بای 5 over 4. ګوره دا مې په 2 ډیوایډ کو څه ترې رالی 1، دا مې په 2 ډیوایډ کو څه ترې رالی 2. صحیح شو. نو ستاسو سره دا داسې شو چې 1 over 3 ملټیپلای بای 5 over 2 داسې رالی. اوس نور خو دا نه سمپلیفای کېږي، دا او دا خو نه سمپلیفای کېږي، یعنی ډیوایډ کېږي خو نه که نه په یو شان نمبر باندې. نو اوس به تاسو ډایرکټ ملټیپلیکیشن وکړئ. نومیریټر به نومیریټر سره ملټیپلای کړئ، ډینامینیټر به ډینامینیټر سره. نو ګورئ 1 5 زر دا به داسې کوئ، 1 او 5 به ملټیپلای کوئ او 3 او 2 به ملټیپلای کوئ. نو چې کله تاسو 1 او 5 ملټیپلای کړئ، دې نه به سره شي 5 او 3 او 2 چې ملټیپلای کړئ، نو ستاسو به سره شي 6. نو دا ستاسو انسر شو. چې کله تاسو دلته سمپلیفیکیشن وکړئ، یعنی په یو شان نمبر باندې نمبرز ډیوایډ کړئ، نو ستاسو به انسر چې کوم دی په سمپلیفاید فارم کې راشي. او که تاسو چېرته دلته ډیوایډ نه کوئ، نو تاسو به په اخره کې بیا دا سمپلیفاید فارم ته چې راولئ، نو تاسو لیکلی شئ. او که چېرته تاسو ته نه ویلي چې په سمپلیفاید فارم کې ولیکئ یا څه که نه داسې ته نه ویلي، نو بیا تاسو کولی شئ ډایرکټ سمپلیفیکیشن ته پکې ضرورت هم نه چې دا دی تاسو سمپلیفای کوئ. خو سمپلیفیکیشن پیدا دا ده چې یو به تاسو ته ملټیپلیکیشن اسان شي، ځکه تاسو ته دا خبره کلیر ده چې د غټو نمبرو ملټیپلیکیشن ګران او د وړو نمبرو ملټیپلیکیشن اسان، ځکه چې تاسو کله د 2 او د 4 ملټیپلیکیشن کوئ یا د 2 او د 3 ملټیپلیکیشن کوئ، او یا تاسو چې کوم دی د 25 او د 27 ملټیپلیکیشن کوئ، نو دا ګران وي که نه. 25 او 27 ملټیپلیکیشن لږ ټایم اخلي، او ستاسو چې کوم سنګل نمبر دي، نو د هغې ملټیپلیکیشن لږ اسان وي. نو د دې وجې دا ملټیپلیکیشن کې چې کوم دی دا سمپلیفیکیشن ډېر زیات ضروري دی چې تاسو په دې باندې پوهیږئ. اوس موږ یو بل اگزامپل اخلو. په دې اگزامپل کې موږ چې کوم دی د دوو نه سیوا ریشنل نمبر اخلو. فار اگزامپل ستاسو سره رالی 2 over 5 ملټیپلای بای 3 over 4 ملټیپلای بای 7 over 2 رالی، داسې والی. صحیح شو. نو چې کله تاسو دا کوئ سمپلیفای کوئ، دا نمبر سمپلیفای کوئ، د دې ملټیپلیکیشن کوئ، نو څنګه به کوئ؟ تاسو داسې ډایرکټ هم شئ کولی، فرق نه کوي چې دا درې واړه نومیریټر چې کوم دی په خپل منځ کې ملټیپلای کوي او دا درې واړه ډینامینیټر په خپل منځ کې ملټیپلای کوي، ستاسو به ترې ریزلټ راشي. خو تاسو ته ما ویلي چې تاسو لږ سمپلیفای کوئ، نو ملټیپلیکیشن به درته لږ اسان شي. ملټیپلیکیشن به څه شي؟ اسان به شي. ګوره زما تاسو وګورئ، دلته زما سره 2 دی په نومیریټر کې،
دلته 3 دی دلته 7 دی په ډینامینیټر کې 5 دی 4 دی 2 دی اوس دا 2 چې کوم دی دا سمپلیفای کیږي د دې 4 سم سمپلیفای کیږي د 2 سم سمپلیفای کیږي ستاسو مرضی چې د کم یو څه سمپلیفای کوئ نو ګورئ 2 1 زار 2 کنه او دا چې وي نو 2 2 زار 4 داسې نو ګوره ستاسو ته دا اوس دې فارم ته راغل 1 اوور 5 ملټیپلای بای 3 اوور 2 ملټیپلای بای 7 اوور 2 داسې مو وکړو کنه اوس تاسو ته چې کوم دا نمبر دی دا 2 او 2 دا دواړه په ډینامینیټر تاسو ته ما ویلي چې ډینامینیټر د ډینامینیټر سره نه سمپلیفای کیږي یعنی ته نشي ډیوایډ کولی لکه اوس ګوره دا ته به اوس وایې چې یار دا مې په 2 ډیوایډ کړی او 1 ته راغلی دا مې په 2 ډیوایډ نو دا پاسیبل نه ده تاسو داسې نشئ کولی تاسو اپوزیټ کولی شئ یعنی نومیریټر د ډینامینیټر سره ډیوایډ کولی شئ او ډینامینیټر د نومیریټر سره ډیوایډ کولی شئ فرق نه کوي صحیح ده اوس تاسو د دې سمپلیفیکیشن وکړئ دا سمپلیفای کړئ د دې په خپل منځ کې ملټیپلیکیشن وکړئ نو ګورئ 1 ملټیپلای بای 3 ملټیپلای بای 7 صحیح شو او ستاسو دلته راغلی 5 ملټیپلای بای 2 ملټیپلای بای 2 نو ګوره ستاسو ته دې نه څه راځي 1 3 زار 3 او 3 7 زار 21 5 2 زار 10 او 10 2 زار 20 نو ستاسو ته دا راغلی که نه نو دا ستاسو ته د دې انسر راغلی څه شی راغلی انسر راغلی په دې طریقه باندې تاسو ملټیپلیکیشن کولی شئ نو چې کله ستاسو څخه 2 یا د 2 نه سیوا نمبر ځي او د هغې منځ کې تاسو ملټیپلیکیشن کوئ نو په دې طریقه باندې به کوئ صحیح ده ستاسو په دې متعلق څه کوېسچن یا په ایکسرسایز کې داسې کوېسچن تاسو ما ته په کمنټس کې ویلی شئ او زما چینل ورسره سبسکرایب کړئ او لایک یې کړئ او شیر یې کړئ د خپلو فرینډ سره او د خپل سټوډنټ سره چې هغه هم ترې پیدا والي تھینک یو